السلام علیکم خوږو ملګرو څنګه یې ښه امید لرم چې ټول ملګري ښه او جوړیات ملګرو په نوې ویډیو پسې تاسو ته درحایم چې څنګه کولی شئ تاسو خپل اواز ښایسته جوړ کړئ یعنې خپل اواز ډبل کړئ ایچو یې کړئ راځئ د دې دپاره به تاسو یو اپلیکیشن هم انسټالوئ راځئ د ویډیو په طرف ویډیو دې دپاره به تاسو د پلی سټور نه یو اپلیکیشن انسټال کړئ پلی سټور کې به تاسو ولیکئ ایچو چې کله تاسو ایچ ولیکئ اول به ای ولیکئ بیا به سی بیا ایچ دغه رقم ایچو ساوند افیکټ یا صرف ایچو بس دغه رقم ایچو به ولیکئ او لږ انتظار به ورته وکئ کله چې انتظار ورته کوئ دغه رقم ایچو به تاسو ته راشي دا به تاسو اوپن کئ او چې کله تاسو دا اوپن کئ نو دغه رقم زه اوس دا اوپن کومه ډیټا بندوم دا به تاسو اوپن کئ دا اوپن شو نو دا رقم په دې ریکارډ دلته کې دلته سټاپ او دلته ریپلی یعنی یو ځل یې ریکارډ کړئ دلته کې بیا سټاپ کئ بیا دلته کې دوباره ریپلی کئ دا رقم په دې کې ریکارډینګ چې کوم ریکارډینګ سیسټم شروع کوئ بیا دویم سیټینګ دی په دې سیټینګ باندې زه کلیک کوم سیټینګ کې زموږ ته چې کوم دی ریکارډ بټن هولډ ټو ریکارډ او بیا ایچو افیکټ یعنی ایچو افیکټ کېدو دا به هم تاسو پې جوړ کړئ ایچو ویلیوم د دې ویلیوم څومره دی تاسو ویلیوم 40 کې دی بس دغه رقم ټیک دی دا نو اوس زه تاسو ته ریکارډینګ بندوم او بیا سکرین ریکارډینګ بندوم او تاسو ته بیا ریکارډینګ کوم دا رقم تاسو ته به داسې ماوس دا چې کوم دی ریکارډینګ وکړو او دلته کې چې ما ریکارډینګ وکړو نو دا که تاسو سیو کوئ نو په دغه سټار باندې کلیک وکړئ دا به تاسو ته سیو شي او دلته کې ریپلی نو دا اوس زه دوباره تاسو ته لګوم الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین دا رقم دا وشو نو بیا دلته کې تاسو په دې دریو ډاټو باندې کلیک کوئ او په ریکارډینګ باندې به کلیک وکړئ دا به تاسو کلیک کړئ او دلته کې به راشي سیو بټن که تاسو غواړئ چې دا په میموري کارډ کې سیو کړئ نو په دغه سیو باندې به کلیک وکړئ او الو به یې کړئ نو تاسو اوریجنل ریکارډینګ کې سیو کوئ که نه ایچو ریکارډینګ کې نو په کوم کې چې سیو کوئ په دې اوکې به کلیک کوئ دا به تاسو سره سیو شي نو زه اوس دا ډیلیټ کوم دا اپلیکیشن که چیرې ویډیو مو خوښ شي ویډیو در سره لایک کړئ او زموږ د یوټوب چینل در سره سبسکریب کړئ او د فیسبوک پیج در سره هم لایک کړئ جزاک الله